السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زماد اللہ رب گرانو پختانو رونو بچو خویندو لونو زم محمد یوسف بنرے ستاسو په خدمت کې حاضر یم. په نننۍ ویډیو کې تاسو د غنی خان په سوالیه نظم باندې خبرې کول غواړم. غنی خان په دې لټون کتاب کې ډېر نظمونه داسې لیکلي دي چې په هغه سونوان نه دي درج کړي. البته سوالیه نښې پہ لګولې دي. راځئ چې په دې نظم کې غنی خان څه وایي. غنی خان وایي وخت خو تا جوړ کړی دی نو وخت تاته څه وایي؟ وخ خو زما خان دی چې د نش کور لمې بیایي. ظلم زور او درد او عذاب رب څنګه ومنم؟ دې کې یو هم خدای ستا د خیر سره نه ښایي. ته د مور د مینې رنګ، د خور د وفا حسن یې. ړوند او ګونګ انسان به څنګه ستا خویونه ستایي؟ چرته چې ملا ستا په نوم پاس په ممبر ودرېږي، ژبه کې زهر او په زړه کې بلایي. ټولو هوښیارانو دې پردي مخونه ایښي دي، یو رنګ دې دننه او بل رنګ دنیا ته ښایي. ډېر دې مدخوان شاعران رب ستا پیدا دي، یو ستا لیونۍ چې رښتیا ویلی شي هم وایي. غنی خان په دې کلام کې د الله سره خبرې کوي او د الله هغه لویي الله ته ښایي. وایي چې وخت خو تا جوړ کړی دی نو وخت تاته څه وایي؟ وخت خو زما خان دی چې د نش کور لمې بیایي. یا الله، کوم څیز چې هغې ته وخت وایي، زمانه وایي، د زمانې د مخې او د زمانې په مقابله کې هر څیز عجز دی، هر څیز کمزورې دی. خو زمری دی، خو بادشاهان دي، خو جرنیلان دي، دا ټول په ټوله د وخت په مقابله کې هیڅ هم نه دي. او وخت په دې ټوله زورور دی. او یا الله، ته داسې ذات یې، داسې زورور یې چې ته په وخت باندې زورور یې. وخت هم تا ته څه نه شي ویلی. او وخت خو زما خان دی چې د نش کور لمې بیایي. وګوره، په ما باندې ډېر زورور دی. وخت ځان خبر نه کوي، د انسان خبره کوي چې مونږ د نش کور لبیایي. د وخت هر لمحه چې ده، د انسان نش طرف ته دکه کوي. د مثال په طور باندې داسې وخت وو چې د انسان د الله سره په جنت کې وو، او بیا داسې وخت راغی چې د جنت نه راووتو. داسې وخت وو د انسان روحاني طور د الله سره په عالمي ارواح کې وو. بیا داسې وخت راغی چې هغه روح د مور خېټې ته منتقل شو. بیا داسې وخت راغی چې هغه د دنیا خېټې ته منتقل شو، د انسان په باډۍ کې ورننوتو، په وجود کې ورننوتو. نو دا ټول وخت، یعنی د روح د شته نه نش کړی، یا د نش نشته کړی، یا د وجود کوم شتهوالی دی یا نشوالی دی. د مثال په طور ماشوم دی، هغه بیا دغه کوي، طاقت دغه په وجود کې راځي. ځوان شي او بیا سړی شي، او سړی نه بیا بوډا شي، بوډا نه مړ شي. نو دا جسمانی طورم دواړه، یعنی روحانی طورم دا وخت زورور دی، او جسمانی طورم دا وخت په انسان زورور دی. او دی د نش کور ته بیایي. ظلم زور او درد او عذاب رب څنګه ومنم؟ دی کې یو هم خدای ستا د خیر سره نه ښایي. د الله متعلق چې کوم عام د خلقو یو تصور جوړ شوی دی، او هغه اسې نه دی جوړ شوی، بلکې زموږ د مولانو صاحبانو پیرانو دی د الله غه اړخونه ښیي چې انسان تیریږي. څوک هم تاسو یقین وکړئ د غیر مسلمه چې دي، نو دی هم د خپلو مولانو یارولي دي چې یاره داسې دي، وغسې دي. حالان کې الله سبحانه وتعالی ډېر خوږ دی. او دا ولې دا مولان دغه یو فتنه خوري، یا د دې په ژبه باندې دغه خبرې راځي؟ د الله سبحانه وتعالی هغه اړخونه ښیي د کوم نه چې انسان د الله نه ویریږي. د دې وجه دا ده چې مولان او پیران چې دي، دی عارفان نه دي، او دې ته د الله معرفت حاصل دي. الله پیژندلې نه دی. چې کله نه دی پیژندلې، نو هغه اړخونه به ښیي بل انسان ته چې هغه په الله کې نه. نو غنی خان د دغه تصور خبره کوي چې مولانو کوم تصور د دې امت جوړ کړی دی چې ظلم زور او درد او عذاب د الله په سره سي دي. خو بس عذاب دی، درد دی، او الله علاوه خفه شي، کو خفه دی، کو مون دی، ونه کو روژه دی، ونه نیسله، دا دی، ونه کو دا دی، هغه دی، ونه کړو. نو بس بیا به په دومره سوځي، دومره به سوځي. نو غنی خان وایي چې الله، کو ظلم دی، کو زور دی، کو درد دی، او کو عذاب دی، دا یا الله زه نشم منلی. ولې؟ چې په دې ټولو صفتونو کې یو هم ستا د ښایست سره نه ښایي. ته دومره ښایسته یې، او دومره رحیم و کریم یې، دومره ارحم الراحمین یې، دومره مینه ناک یې،
چې تا خو انسان ډېر ښایسته پیدا کړی او د انسان سره ته ډېره مینه کې او د انسان په دنیا کې د انسان د خوشحالولو لپاره تا څه څه نه دي کړي او څومره انتظامات دې نه دي جوړ کړي. نو دا کمې خبرې چې ملا یا پیر صاحب مونږ ته کوي، نو یا الله زه په یقین نه شم کولی، ځکه چې په دې کې یو استاد حیثیت سره ستا د ښایست سره ستا د مینې سره نه ښایي. مثال په طور یو سړی دی، څومره چې ښایسته انسان نو دومره ول الله ښکلی خوی ورکړی، څومره چې بدصورت خوی دومره بدصورت. الله سبحانه وتعالی ښایسته دی، الله جمیل دی، یحب الجمال او الله حسن خوښی. نو د دې حدیث دا مقصد نه دی چې یاره چې څوک ښکلی دی الله به خوښی، نه نه، الله ښکلی دی او ښکلی خوښی. څوک چې د الله سبحانه وتعالی ښکلي اړخونه خلکو ته ښیي نو دغه خلق خوښی. غنی خان هم په دې نظم کې او په دې شعرونو کې په دې قام باندې هغه محنت کوي او دا کوشش یې دی چې یاره زما د قام په څه نه څه درجه کې په الله باندې مین چې د الله سره مینه شروع کړي. ځکه چې انسان په هغه انسان باندې مینېږي، په هغه چا باندې مینېږي چې په هغه کې ښه صفات دي، په هغه کې د مینې صفات دي، په هغه کې د سخاوت صفات دي، په هغه کې خوش اخلاقي. نو انسان پہ مین سی کو دلی دل نہیں ان پہ مین سی او کو چری انسان دے بل متعلق اوری چھ یار پلانے بادشاہ پلانے خان او پلانے نواب او پلانے لیڈر آغا پلانے شہر دمر بدتمیز دے دمر بد اخلاق دے او داس کو سناک تے نو بیا وسر مین نہ پیدا کی دا اللہ سبحانہ و تعالی دا غنی خان دا کوشش تے چر دا اللہ آغا خ اڑ خنا د کم په ذکر باندې د کم په یادولو باندې چې د انسان مینو سره پیدا کېدای شي نو هغه اړخونه دي قام تخی د انسان تخی. ځکه وایي چې یاره کم اړخونه چې ملا مونږ تخی نو زه په دې باندې یقین نه کوم. او بیا ورته مزید وایي ته د مور د مینې رنګ د خور د وفا حزن یې. مور څومره مینه کوي او خور څومره وفا کوي. مور تاسو به قصه اورېدلی که نه؟ عامه قصه ده، زه تاسو ته ځکه ویم چې ذهن کې راشي چې یو هلک وایي په جنۍ باندې مین و او ډېر زیات پرې مین و. ورته وایي چې ته زما سره واده وکړه. هغې او زه په هغې ولې ستا سره واده وکړم؟ زه په تا باندې مین یم، عاشق یم زه باندې. هغې وایي چې خاطر په ما دومره مین ورشم، مور به دې حلاله کړي او د هغې سینه به وسېرې، د هغې په سینه کې چې کوم زړه دی هغه ما له راوړې. د ورته دغه مې نو وې داس خبره ده تلې ده په منډه منډه بس مور یې لاره کړې ده، زړه یې را وښکلې ده، ته لاس کې نیولې ده منډې وخی په منډه ده. نو د ارتاو شو په ولګې ده لا ارتاو شو او چغې ده خو نو ته ولې مورې؟ نو دا غي زړه نه وته आवाज راغی چې و بچي خو خو نشوي. دا یا دروغ دی رښتیا دی؟ خدا د مور هغه مینه خې دا مثال چې مور څومره په دې بچي باندې مینه، بچي خو هر څومره نافرمانی خود مور وسره مینه ډیره زیاته ای. دا وجه څه ده؟ دا بچه د مور په دې خېټه کې نهه میاشتې ځای کړی، د دې د بوټو نه پیدا شوی. نو ځکه دا مور مینه ده. او خور څومره وفادار ای تاسو ګورئ نه؟ زموږ په دې پښتنو معاشره کې ورور به بدماشي وکړي، بېغیرتوب وکړي، لاړ به شي، څوک مړ کړي او بیا په سوره کې ورله خور وایي زه به خیر پروا نه شته، ستا دشمن له به زه لاړه شم، دغه کور ته به زه لاړه شم. ټول عمر د هغې دشمن خدمت کوي، د هغې دشمن په کور کې پاتې کیږي. او بیا تاسو ګورئ نه کوم پښتون خور له په جایداد کې سوار کړی ده او کومه خور د ورور نه خفه شوې ده چې دې مال جایداد کې سنه راکوي. او اکثر ورونه وایي یاره زه در کومه خو خویندې وایي نه مونږ نه اخلو. خور ډېره وفادار ای. نو غنی خان الله ته وایي چې دا غن الله خو د اویو میندو نه هم زیات میندې، لکه اویو میندو محبت چې یوځای شي د یو انسان سره، نو الله د دې نه هم په دې انسان باندې ډېر میندې. نو الله داسې مونږ ته په دغه کې ښیي که نه چې یاره د پښتون قام پوهېږي چې الله څومره مینه ناک دی. نو وایي ورته چې ته د مور د مینې رنګ، مور چې څومره مینه کوي ته د هغې رنګ یې، او خور چې څومره وفا کوي د ورور سره نو ته د هغې حسن دا غی خایسه. یعنی الله مینا ناکم دے وفادارم دے. لیکن اللہ پر قرآن کی فرمائی واللہ لا یعضیع واللہ لا یضیع اجر المحسنین. ویجزا اللہ چی دے اگا دا یو محسن یو نیکیم نزائے کئی
دا وفا ده دا الله سبحانه وتعالى یو صفت الشکور وفادار قدردان نو الله سبحانه وتعالى غنی خان وته سوې چې ته د مور د غمینه رنگي یعنی کو چاته دا اندازه نه لګي مثال ورکړي چې را الله پر شادونه مهربانه نو مور ته دی ورچه مور زونه مهربانه ده نو پس دې وګوري الله دې نه زیات مهربانه دی په دې انسان باندې او خور سمره وفادار ضرور سره نو بس په دغه دې الله ونیسي چې را الله دې نه زیات وفادار ده دې انسان سره سمره وفادار ده ګوره یو انسان دی او هغه مسلسل د الله د خفګان کوشش کوي جون تیرې ټول جون دې تیر کړي د الله په خفه کولو کې خو بیا وسرم الله غ وفا کوي او الله چرته دا انسان بد ورځ لور نه کی دیکھو قتل نه کوي کو زناو نه کوي دیکھو شراب سکی دیکھو هر څه ظلم کوي کو غلاګا نه کوي غلا کوي چرته ولا اس کاګ نه کړ د نشه کوي چرته ولا خلګا نه کړل د حرام غټه کوي چرته ولا لاس پر نه کړو دا د الله غ وفا ده هغه الله قدرت دی الله ډیر قادر دی هر څه کولی شي نو د خور نه زیات وفادار او د مور نه زیات مینه ناک لون او ګون انسان به څنګه ستا خو نه خای یا الله دا کوم مولانو پیران چې ستا خو نه مونږ ته خی چې را الله داسې قهار دی داسې جبار دی داسې غصې والا دی داسې عذاب ورکونکی شدید العذاب دی شدید العقاب دی نو دا خو وړاندې دی او کرن دی دی ستا د صفاتو نه څه خبر دی ستا د خویونو نه څه خبر دی ستا د خویونو هغه انسان خبرې چې هغه عاشق بالله د الله سره مینه کړي د الله سره تعلق یې والله یې پېژندلی دی خو ته پېژندلی نه یې نو لون او کوم انسان به څنګه ستا خویونه ښایي کو دی ماته ستا خویونه ستایي کو دی ډېر وایي چې الله داسې داسې دی زه یې نه منم چرته چې مولا ستا په نوم پاس په ممبر ودرېږي جبه کې زهر او په زړه کې بلایي ګوره مولا د دې دین دغه دی ګڼه نماینده دی دا مونږ د نبیانو وارث ګڼو ځان د نبیانو وارث وایي حدیث شریف هم دی چې علما چې دي دا د نبیانو وارثان دي خو چې یو سړی عالم نه وي نو هغه به څه وارث شي غني خان د دغې علماو سره خبره کوي چې هغه عالم نه دی نو دوی چې دغه عالم دا ځان ته چې وارث وایي د نبیانو دی چې کله ستا په نامه باندې چې مونږ خلق ورته ممبر باندې وته دغه هم کېدي که نه مسله ورته پهې کېدي یا ورته پهې سکسادر وغوړی د ډېر عزت نه دی ستا په نوم باندې په ممبر کېني ستا نوم اخلي خو سی د ده په زړه کې زهر یي د ده په زړه کې د دنیا مینه ده د دنیا مینه زهر دي او د دومره د ګناهونه ډکې چې د ده دا زړه زهریله شوی او پزړه کې بلای پزړه کې تکتوره بلا ناشته ده یعنی ستا په نوم باندې په ممبر ناشته خو ستا سره مینه نه کوي ستا د غیر طالب دی ستا طالب نه دی ټولو خیرانو دی پردي مخونه یې خېدي یو رنگ دی دننه او بل رنگ دنیا ته ښایي دا اوس مې د دې بچو سره خبره کوله دا مونږ چې کوم خلق زموږ په نظر کې دی کنه ډېر بزرگان دي او ډېر لوی الله والا خلق دی او ډېر عالمانان دي او غټ متقیان دي او دا مفتي صاحب دی دا قاضي صاحب دی دا حاجي صاحب دی دا پیر صاحب دی نو غني خان دغه ته خیاران وای چې ټولو خیرانو دي پردي مخونه خې دي ډېر نه ټولو خیرانو دي پردي مخونه څومره خیر چي دي دا د دین کاروبار چې کوي استا په نوم باندې په ممبر باندې کېني ستا په نوم چې کاروبار کوي نو دی پردی مخونه یخی دی یعنی دا ابوبکر صدیق رضی الله عنه دا عمر رضی الله تعالی عنه دا عثمان رضی الله عنه دا علی رضی الله عنه دا حسین رضی الله عنه دی دا نیکانو خلقو مخونه یخی دی او یو رنگ دی دننا او بل رنگ دنیا تخیی دی دننا یو شان دننا بل شان دی دننا چی دی اگه یو شان دی او بار خلقو تا بل رنگ خیی تاسو وګورئ چاته نږدې شئ چې ډېر دیندار او تاسو په چا باندې ډېر غلچي دا به ډېر الله والے لږ وته نږدې شئ پته پته ولګي نو د غني خان دا خبره باته صادق راشي چې ټولو خیرانو دی پردي مخونه خې دي داسې چې پیران میران او داسې مولان داسې بزرگان داسې حجان چې تاسو یې نه د دې کې یو تنم الله والے نشته دی او دې کې یو تن هم دې صرف اغان دیو مونږ نقل کوو نقلوم نه دی
مخونه پردیخی دی یعنی خلق پیدا ابو بکر صدیق رضی الله عنه عمر فاروق رضی الله عنه دینا زکه چې دی دن منافقین دی او بار مؤمنان کاری لکه دا دغه آیات هغه و من الناس من یقول آمنا بالله وبالیوم الاخر وما هم بمؤمنین یخادعون الله والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون چې په دې الله سبحانه وتعالی په خپل د خلکو ته اشاره کوي چې په دې انسانانو کې داسې خلق دی وایي چې مونږ ایمان والے یو ایمان مونږ په الله باندې مین یو او الله فرمایي چې نه وما هم بمؤمنین دی په ما ډومین نه دي دی سټل کوي یخادعون الله والذین آمنوا دی مالم دوکرا کوي په دې خبره باندې چې مونږ په الله باندې مین یو او په الله چې څوک مین دی هغه هم دوکا ورکوي وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون او الله فرمایي چې دی بچاره دوکا ورکوي خپل ځانونه دوکا ورکوي خو دی پوهېږي نه کمه کل دي نو دا ټولو خیرانو دی پردي مخونه خي دي یو رنګ دي دننه او بل رنګ دنیا ته ښایي دا د هغې خبره ده چې یاره په هغې وخت کې په دغې زمانه کې چې دا وحی راکوزېده ډېر خلق داسې وو چې په ابوبکر صدیق رضی الله عنه په عمر فاروق رضی الله عنه په عبدالله بن ابی کې پتې کې فرق نه کېدو ټول به وایي چې دا خو لکه سم پتنګان دي د الله دغه دي دا الله د الله د رسول صلی الله علیه وسلم نه سم زارېږي خو الله سبحانه وتعالی په زړونو باندې والله علیم بذات صدور په زړونو باندې عالم دی او الله په زړونو کې د انسان نه مینه غواړي په زړونو کې خو د هغې د انسان د الله سره مینه نه وه او نه د الله د رسول صلی الله علیه وسلم سره وه نو الله د هغې هغه کذب او د هغې هغه منافقت بار ته راښکاره کړو او نبی علیه السلام ته وښورم چې پلانې دا خلق چې دي دي دروغجن دي دي منافقین دي او هغې ته اصطلاح ورکړله چې هغه څه دی منافق خطاب ورته ورکړي دا منافقین دي نو غنی خان د دې دین په نامه باندې دا په هر زمانه کې دي هر مولا نه موږ د هر مولا خبر نه کوو د هر پیر خبره نه کوو بلکې چې کوم دنیا دار خلق دی هغې دننه یو شان دي او بار بل شان دي دغې ته وایي ما هم بمؤمنین دغه مؤمنان نه دي یو دي او ډېر مدح خوان شاعران رب ستا پیدا دي یو ستا لیونی چې رشته ویلې چې هم وایي بیا غنی خان د ځان خبره کوي چې الله زمانه علاوه ستا ډېر داسې مدح خوان دي چې هغه ستا مدح کوي ستا صفتونه کوي تعریفونه کوي او ډېر داسې شاعران دي چې په خپلو کلامونو کې په چاربیتو په غزلو په قصو کې ستا صفتونه کوي او پیدا دي ډېر زیات ډېر سوا دي خو یو ستا لیونی چې رښتیا ویلې چې هم وایي استانه علاوه بل څوک داسې نشته دی یعنی د زمان علاوه د یو لیونی نه علاوه بل څوک داسې نشته دی چې هغه رښتیا ویلی هم شي او وایي وایي هم غنی خان هغه شاعر وو هغه خان وو هغه رښتینی وو چې رښتیا یې ویلی هم دی ویلی هم شو په دې کې به تاسو ته یو خبر وکړم ما به سوچ کوو چې یاره دا غنی خان ولې د باچا خان زوی دی دی ولې الله سبحانه وتعالی په یو دومره غټ خاندان کې پیدا کړی نو بیا وروسته پوه شوم لایقزاده لایق صاحب ماته دا خبره کوله چې یاره خو دی د باچا خان زوی نه وی او دی خان نه وی نو دی به د مولانو وجلی و پخا نو دا الله سبحانه وتعالی هو ډېر لوی حکیم دی علیم دی خبردار دی نو ځکه رښتیا خو یا روغ وی او یا لیونی وی نو د غنی خان خو دی لیونی او الله سبحانه وتعالی له حیثیت هم ورکړو د خلکو نه یره نه کېدله نو دقه یو د غنی خان علاوه داسې رښتیا یو شاعر نه ویلي دی او نه به ووایي او غنی خان ویلي هم دي او وایي هم وي زما عزتمندو د دې نظم نه موږ ته دا غنی خان راڅرګنده کړه چې یاره الله سبحانه وتعالی ډېر مینه ناک دی ډېر ښایسته دی او کوم اړخونه چې مولان د الله سبحانه وتعالی موږ ورته ماینس دغه ووایو کنه چې یاره کوم اړخونه الله ښیي د دې موږ ته د الله ښیي نو دا هېڅ حقیقت نشته دی بے شک الله عذاب هم ورکوي یو عاشق چې دی هغه انتقام هم ولي د معشوق نه خو د هغې خپل صورتونه یې شکلونه یې د هغې سوجې وجوهات یې الله سبحانه وتعالی کو عذاب ورکوي نو په حقه دی هغه چاله به عذاب ورکوي چا چې ورسره مینه نه یې کړي ځکه چې الله سبحانه وتعالی د انسان سره په دې مینه کې سم په انسان باندې ورک مین دی چې ورک مین دی او الله سبحانه وتعالی تمام انتظامات د ده د خوشحالولو لپاره کړي او الله د دنه خوشحالیږي په مینه باندې او دی
مینه نشي ورکولی الله له، نو دی خو بیا خامخا د عذاب مستحق دی. خو د دې نه علاوه کچرې مولان وایي چې یاره نه داسې دي وغسې دي، نو د الله سبحانه وتعالی هر مبلغ له پکار دی، هر مولانا له پکار دی، هر پیر له پکار دی چې یاره د الله هغه تعارف چې کوي نو هغه په داسې انداز کې وکړي چې د الله ښه اړخونه هغه انسان ته وښيي چې انسان پرې مین شي او د الله سره د انسان مینه پیدا شي. زما عزتمندو، خو دا ویډیو ستاسو خوښه راغلي، نو د الله د رضا لپاره نورو خلکو ته هم ورسوئ. الله به اجر درکړي.